السلام علیکم ملګرو جان خان محمد لرم چې روزو ټیک ټاک پیدا غسر ته برسه تصویر ښکاری چې دا بل ورځ دا شنت کې په تغبی روډ جلالا پل کې چې کومه چودنه وشوله نو په هغې کې دغه ځوان چې کوم دی وفات شوی دی، دا ځوان چې کوم دی شهید شوی دی. دا ځوان دی څوک د کوم سره تعلق ساتي؟ دا ځوان چې کوم دی د مردان ګوجرګړې سره تعلق ساتي. او دغه تصویر چې کوم دی موږ ته میلاو شو، ډېر کسان وایي چې دغه بچیان دي، نو دغه ماشومان چې څومره تعوت دي دغه بچیان دي. دا د چنچۍ د تزرتار ډرایورو او دغه شان پکې په دغه چاودنه کې چې کوم دی دا شهید شو. اکثر موږ ګورو دغه شان پکې ډېر زیات واقعګانې کېږي، خو بیا موږ وروسته دا تپوس نه کوو چې یاره دغه ځوان به څه کېږي اوس، او د سبه چې کوم دی اوس صحیح دی، د بروسته چې کوم دی کارګردګي صحیح لکه دا معلومات کول غواړي موږ ته چې دغه ځوان دغه شان ته کې سحر راوتې و دی، ځکه د بچو د یو ټیم د روټۍ په تالاش کې چې زه به د یو ټیم روټۍ دغه شانتې بچو ته یو سمه. خو الله به دغه ځای کې چې کوم دی ټیم مقرر کړی و، نو ستغبی نه چې کوم راتلو دغه شان ته کې د جلاله دغه پول سه چې کومه د چاودنه وشوله، نو په هغې کې دا ځوان هم شهید شو. ورسره دی کې چې کوم دی کومې سورلۍ وي او د هغې سره ماشومان و، نو ویل کېږي هغه ماشومان هم تقریبا څوک دوه یا دی څوک درې یا دی، نو هغه ماشومان هم وفات شوي دي. او ورسره په کې یو لیډیز وه، یو زنانه وه، هغه هم زخمي شوې ده. دې سره چې کوم دی خوا کې نور څومره دغه شانتې څه کسان و، نو هغوی هم دغه شانتې کې زخمیان شوي دي. دغه ځوان د ګوجرګړې سره تعلق ساتي او دغه شانته کې په دغه چاودنه کې دا شهید شو. دغه سر ته به ویډیو هم درته ښکاري چې موږ خپله هغه موقع ته ورورسېدو، خو چونکې لږ لیټ ورورسېدو، موږ ته چې کوم انفارمیشن راغلې نو ډېر زیات خلک مخلوق راغلی او ډېر زیات چې کوم دی دغه روډ بند شوی و. اکثر موږ ګورو چې یار دغه شانته خلک آخر څه کوي، او دا ولې دغه شانته کې هم دی پښتونخوا ته د خلکو پام شو، پښتونخوا کې چې کوم دی بیا دغه شانته کې حالات راغلی.